سلام د افغانستان پر مهال زموږ د نن شپې د وو بجو خبري ټولګي ته ښه راغلی. خو په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټکو ته. ولسمشري ماڼۍ د کابینې له غوړو څخه لوړ کسان په اداري فساد ککړ بولي. د غلا شویو پیسو لیږل د ولسمشر حامد کرزي د ورور تر نظر لاندې ترسره کیږي او په چین کې د سیلابونو د راوتلو له امله زیات زیانونه اوښتي دي. اوس هم بشپړ خبرونه وایاند احمد فرز اطلامي. ولسمشرۍ ماڼۍ د کابینې له غوړو څخه لوړه کسان په اداري فساد ککړ بولي. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان د افغانستان د سیاستوالو ډله په اداري فساد تورنه بولي او وایي چې کیدای شي یو وزیر او یا هم کوم لوړ پوړی چارواکی پکې ښکیل اوسي. جمهور ریاست اداري فساد د حکومت دارې په وړاندې یو له سترو ستونزو څخه بولي او وایي چې د فساد یو ستره برخه د افغانستان سیاستوالو لخوا ترسره کیږي. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان ټینګار کوي دا کسان د جبې په توګه له سیاستوالو څخه کار اخلي او خپلې ډېرې پیسې له کورنیو بهرنیو کسانو څخه په غیر مشروع توګه ترلاسه کوي. هر کیس فساد اداري سر نخ به یک وزیر و یا هم به یک معاون رئیس جمهور میرسه، این مبالغه است. از این هم انکار نمیکنیم که سیاسیون ما با فساد مبتلا هستند، یک تعداد سیاسیون ما. از این هم انکار نمیکنیم که پولی که در 9 سال گذشته به افغانستان آمد باعث ازی شد که یک تعداد افراد به قیمت خون کسایی که در غزنی و قندار و قندوز و در بدخشان تلف میشن امروزه، به قیمت خون از اونا، به خونبهای از اونا صاحب صدها میلیون دلار و صاحب جایداد شدن. د وی میاشتې په موده کې چې محمد ضیا صالحي د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې ادارې لخوا د لس زرو ډالرو رشوت په تور ونیول شو، د ولسمشر ماڼۍ ویاند وایي چې د ښاغلي صالحي نیونه زنجیر او زولنو سره ناسم کار دی او زیاتوي چې له دې وروسته به په فساد تورن کسان د افغانستان د قانون له مخې محاکمه شي. د ولسمشر د ویاند په وینا جمهور ریاست د ښاغلي صالحي دوسیه د لوی څارنوالۍ تر څیړنې لاندې راوستې ده. ښاغلی وحید عمر وایي چې د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې اداره باید خپل کارونه د افغانستان له قانون سره سم ترسره کړي. آقای صالحی به څارنوالی میره، اداره مبارزه با جرایم سنگین تحت قانون افغانستان فعالیت میکنه. وعده مایی است که هیچ تاثیرگذاری سیاسی بالاش نخواهد شد، فقط تاثیرگذاری قانون اساسی افغانستان باید تحت قانون اساسی افغانستان باشه تا اینکه دیگه کسر از خانه با زنجیرها و با سلاح بیرون نکنند. په داسې حال کې چې د افغانستان دولت یو ژمنه د کابل په غونډه کې د اداري فساد په وړاندې مبارزه او خو یو شمېر کارپوهان وایي چې دا لومړی ځل نه دی چې جمهور ریاست د لوړ پوړو دولتي چارواکو په فساد تورنېدو کې مخالفت کوي. اخوا ولسمشر کرزی دا منی چې د ولسمشرۍ ماڼۍ د امنیت شورا د مالی مسؤول محمد ضیا صالحي د خوشي کولو لپاره یې پخپله هڅې کړي دي. ولسمشر له ای بی سي تلویزیون سره په مرکه کې ویلي دي چې له ښاغلي صالحي سره د چلند څرنګوالی ناقانونه وه. ولسمشر کرزی د لومړي ځل لپاره مانی چې د ریاست جمهوري د امنیت شورا د مالی مسؤول محمد ضیا صالحي په خوشي کولو کې لاسوهنه کړې. هو، ما په کامله توګه لاسوهنه کړې، نه یوازې دا چې لاسوهنه مې کړې بلکې په ډېرو پیاوړې توګه مې مداخله کړې. ښاغلی صالحي نږدې یو میاشت وړاندې وروسته له هغې چې ثبت شوی اواز یې د رشوت غوښتنې ښوونه کوله د درنو جرمونو پر ضد د مبارزې ادارې لخوا ونیول شو. خو ولسمشر کرزی د اداري فساد په وړاندې مبارزې د دغو دوه ادارو کړنې د اساسي قانون سره په ټکر کې بولي او زیاتوي چې د دوشنبې په ورځ به له درنو جرمونو سره د مبارزې ادارو او څیړنیزو واحدونو لپاره نوې تګلاره اعلان شي. دا سړی د شپې پر مهال د دیرشو وسلوالو کسان لخوا چې مخ پټي اغوستي وو د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې ارګان په نوم له کوره وویستل شو چې دا کار ماده سره پوځ حاکمیت وخت په یاد کې اچوي. په هغه وخت کې وسلوالو کسانو خلک له کورونو وویستل او هغوی یې نامعلومو زندانونو ته وړل. دا په داسې حال کې ده چې د اداري فساد په وړاندې د مبارزې پر تګلارې د څار عالي اداره هم د درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې ادارې کړنې غندي. د دې ادارې مرستیال وایي چې د محمد ضیا صالحي دوسیې د لوی څارنوالۍ لخوا تر څیړنې لاندې نیول شوي. هیئت کې به خاطر بررسی فعالیت های از اداره توظیف شدن، هیئت بعضی معلومات را، دریافت هایی را که از جریان بررسیشان به دست آوردن یک اندازه دیده شد که خلاف موازین و قوانین موجودی کشور بود.
د محمد زیا صالحی لانیولو او د ولسمشر لاسوهنې وروسته په دې اړه په ظاهره د ولسمشر د لیدو بڼه بدله شوه. په داسې حال کې چې دا اداره په خپلواکه توګه فعالیت کوي او د دولت لوړ پوړو چارواکي تر څیړنې لاندې نیسي، خو داسې اندېښنې شته چې حکومت هڅه کوي د دې ادارې فعالیت محدود کړي. اخو ویل کیږي چې له افغانستان څخه د غلا شویو پیسو لیږل د ولسمشر حامد کرزي د ورور تر نظر لاندې ترسره کیږي. واشنگتن پوست لیکلی دی هغه معلومات چې د افغانستان ملي امنیت ناټو ځواکونو ته په واک کې ورکړي دي، دا ښیي چې زیاتره غلا شوي پیسې د کندهار له هوایي ډګر څخه د احمد ولي کرزي تر نظر لاندې لیږدول کیږي. خو ولي کرزي ویلي دي چې دا د ولسمشر لخوا د خصوصي امنیتي شرکتونو د تړلو په وړاندې د لویدیځ یو غبرګون دی. بهر ته له افغانستان څخه په پراخه کچه د پیسو انتقال د امریکایانو افغانانو لپاره یو ګواښ بلل کیږي، او دغه چارواکي هڅه کوي د کابل د هوایي ډګر له لارې د دغه پیسو د انتقال مخنیوی وکړي. د واشنگتن پوست د رپورټ له مخې که څه هم دغه هوایي ډګر د نشه یي توکو او بهرنیو مرستو د لیږد رالیږد یو مهمه لار بلل کیږي، خو د سی آی یو چارواکی چې له افغان استخباراتو سره کار کوي وایي د کابل له هوایي ډګر څخه د کندهار د هوایي ډګر په پرتله د کابل هوایي ډګر څخه د نشه یي توکو او بهرنیانو د مرستو د پیسو لیږدول څو ځله کم دي. یو ورځ د جولای په میاشت کې زموږ یو کارکوونکي د پیسو دیارلس سترې بستې چې دوبۍ ته په ورتلونکي الوتکې کې ځای پر ځای کېدې ولیدې. واشنگتن پوست د سی آی د یو پخواني چارواکي چې نوم یې نه دی لیکل شوی لخلي لیکلي، دوبۍ ته د کندهار له هوایي ډګر څخه د آریانا په مستقیمه توګه الوتنو کې په دغه الوتکو کې په ډېرې کچې سره ډالر لیږدول کیږي او دغې لارې ته احمد ولي کرزی ترجیح ورکوي. واشنگتن پوست لیکلي تیر کال یو شمېر لویدیځو او نورو رسنیو رپورټ ورکړی و چې احمد ولي کرزی چې په کندهار ولایت کې ډېر نفوذ لري د امریکا د متحده ایالاتونو استخباراتي سازمان جاسوس دی. د افغانستان استخباراتي سازمان تل له سی آی ای سره د احمد ولي کرزی لیدنې څارلي دي. د ملي امنیت عمومي ریاست موږ ته وویل چې هغوی چیرته او کله لیدنې کوي او د هغې میاشتنی معاش څومره دی او له کومې خوا لیږدول کیږي، او همداراز یې هم د سی آی ای هغو دوه میرمنو نومونه واخیستل چې دې ته پیسې لیږدوي. د ولسمشر کرزی ورور احمد ولي کرزی چې د کندهار دولتي شورا رئیس دی د دغو تورونو په ردولو سره وایي دا ډول رپورټونه د خصوصي امنیتي کمپنیو د بندولو په اړه د ولسمشر د پریکړې په غبرګون کې نشر شوي دي. د واشنگتن پوست د رپورټ له مخې امریکایي او افغان چارواکي په پام کې لري چې د کابل په هوایي ډګر کې د ډالر د پولي واحد یو حساب کوونکی ماشین نصب کړي. دغه ماشین د بلونو سیریال نمبرونه او د بهرنیو مرستو پیسې چې له هېواده بهر لیږدول کیږي ثبت کړي. اخوا ستره محکمه وایي چې له اداري فساد سره د مبارزې څارنوالي د کابینې د اوسنیو غړو د دوسیې د څېړلو واک نه لري. د ستره محکمې یو چارواکی وایي چې تر اوسه پورې دوی ته د اوسنۍ کابینې د کوم غړي دوسیه نه ده رسېدلې. دا په داسې حال کې ده چې پرون له اداري فساد سره د مبارزې څارنوالۍ اعلان وکړ چې د اوسنۍ کابینې د یو شمېر غړو دوسیې بشپړې کړي دي او د یوې ځانګړې محکمې د جوړېدو په انتظار کې دي چې چورواغستی وي. ستره محکمه وایي چې د ځانګړې محکمې قانون یو میاشت وړاندې د ولسمشر کرزي لخوا د تقنیني فرمان له مخې نافذ شو چې ډېر ژر به په رسمي جریده کې چاپ شي. د دې ادارې په وینا کله چې د کابینې برحال وزیران او سترې محکمې غړي کوم جرم ترسره کوي د هغوی دوسیې د یوې ځانګړې محکمې لخوا څېړل کیږي. که څه هم چې د اداري فساد په وړاندې د مبارزې څارنوالۍ وایي چې په اداري فساد د تورونو یو شمېر لوړ پوړو چارواکو دوسیې څېړلي، خو ځانګړې محکمې د جوړېدو په تمه دي. وزیر د صدر کې متهم شه بجرم جنایت ضد بشری و سوء استفاده از وظیفه برزی محکمه خاص ایجاد میشه و حیات خاص تحقیق تعیین میشه و محکمه خاص تشکیل میشه که پرونده یا دوسیه زیر رسیدگی میکنه. خوستر محکمه وایي چې د اداري فساد په وړاندې د مبارزې څارنوالۍ د برحال وزیرانو او ستر محکمې د غړو د دوسیې څېړلو صلاحیت نه لري. دادگاه عالی فعلا تو محکمه خاصی که به خاطر اعضای بلند رتبه دولتی باشه یا وزرا باشه تا فعلا ایجاد نشده. دوسیهشان تحت بررسی است، آماده است. زمانی که محکمه ایجاد شد
دوسیه ها معول میشه و تصمیم خودم میگیرم فیصله خودم میکنم. وقتی قانون خاصی وزرا از یک مبدی طرف توشیح شده باشه چطور پرونده وزیر قبل از قانون به میان بیاید تحقیق میشه؟ به اساس چی تحقیق صورت گرفته؟ کی تحقیقش کرده؟ اگر تحقیق سانوالی فساد داری میکنه اما میتونه و صلاحیت دارن ولیکن وزیری بر حال کابینه را نی عضو سر محکمه را نی موینه میتونه ولی را میتونه سایر ارگان های دارت میتونه. دستری محکمه د نیوش میرو له مخې د 1500 تیرو دولتي چارواکو دوسیه د اداري فساد په وړاندې د مبارزې محکمه تر څیرین لاندې دي چې له دې ډلې څخه 15 یې وروستي شوي چې د یو شمېر دغو دوسیو په اړه د محکمې حکم هم صادر کړی دی. ولسمشر حامد کرزی د ترهګرۍ په وړاندې په مبارزې کې په بریا باور لري خو وایي چې د دغې مبارزې پر څرنګوالي باید بیا کتنه وشي. افغان ولسمشر د امریکا له ای بی ایس تلویزیونی شبکه سره په مرکه کې په افغانستان کې د خصوصي امنیتي شرکتونو پر تړلو بیا ټینګار کړی دی او ویلي دي چې د ناامنیو له عمل کېږي. ولسمشر ویلي دي چې دغه شرکتونه ځوانانو ته د پیسو په ورکولو سره هغوی له ملي پولیسو او ملي اردو څخه پرې کوي او له امریکایانو څخه غواړي چې خپلې پیسې په دغو شرکتونو کې برباد کړي. په افغانستان کې د تاوتریخوالیو زیاتوالی چې بې مخینه بلل کېږي ولسمشر کرزی په دې باور دی له ترهګرۍ سره د مبارزې جګړه به بریالۍ وي. تر دې وړاندې د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداری فرانسې ته په خپل سفر کې ویلي وو چې نړیواله ټولنه له طالبان سره په جګړې کې له مات سره مخ شوې. زما په باور د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې بریا شتون لري او موږ باید دا جګړه حتما وګټو او موږ باید د دې کارندې په وړاندې خپلې جګړې ته دوام ورکړو او باید یو ځل بیا د دې جګړې ډولونه وڅېړل شي تر څو وپوهیږو چې په دې جګړه کې موږ له خپلو ټولو توکو څخه په سمه توګه کار اخیستی که نه او آیا د خلکو ملاتړ مو له ځان سره لاره؟ که دا ملاتړ مو نه لاره نو باید د دې موضوع لاملونه پیدا کړو. اخو حامد کرزی د خصوصي امنیتي شرکتونو د کار پر پای ته رسیدو په ټینګار سره یو ځل بیا دا شرکتونو په فساد او ناامنۍ پر رامنځته کولو کې تورن کړه. خو ولسمشر وایي هغو شرکتونو چې د ډیپلوماتانو او مرسته رسوونکو ټولنو د امنیت لپاره تمرینونه لري کړي خپل کار ته دوام ورکوي. له دې ټولو سره سره ولسمشر کرزی ټینګار کوي چې د دغو شرکتونو کسان باید په واټونو او لارو کې تګ راتګ ونه کړي. په همدې حال کې د امریکا متحده ایالاتونو د دفاع وزارت یو ویاند وایي چې واشنگټن له افغانستان د امنیتی شرکتونو په تدریجي توګه وتو غوښتونکی دی. د افغانستان حکومت پریکړه وکړه چې د خصوصي امنیتي شرکتونو کار ودروي ځکه د ټولنو د افغانستان د نظام په وړاندې یو موازي نظام رامنځته کړی. هغوی نه یوازې دا چې په افغانستان کې د فساد لامل کېږي بلکې په چور او تالان کې هم ونډه اخلي او د خلکو ترمنځ ډار رامنځته کوي. د هغه کسان دي چې د ورځې په امنیتي شرکتونو کې کار کوي او د شپې له ترهګرو ډلو سره یو ځای کېږي. اوس مهال د 40,000 کسانو په شاوخوا کې له امنیتي شرکتونو سره په کار بوخت دي. د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار د سیمې یو شمېر استخباراتي سازمانونه او پوځیان په کویټي ښار کې د طالبانو د رهبرۍ شورا حقاني ډلې او د ګلبدین حکمتیار د ګوند میلمه پالونکي بولي. ښاغلي رنګین داد فرسپنتا په خپلې لیکنه کې د دوست او دښمن د نه پېژندلو مسله د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې د اوږدېدو ستر لامل بللی دی. د ښاغلي سپنتا په اند د افغانستان په اړه د پاکستان په تګلاره کې کوم بدلون نه دی راغلی. دا لیکنه د هشتې صبح په ورځپاڼه کې د حلقې ګم شده جنګ بې فرجام په نوم خپره شوې. رنګین داد فرسپنتا په دې لیکنه کې د ترهګرۍ په وړاندې په مبارزه کې د افغانستان او نړیوالې ټولنې پر تګلارې نیوکه کوي. ښاغلی سپنتا وایي چې د افغانستان جګړه به افغانانو او نړیوالو ته په یو اوږدې مهالې فاجعې بدل شي. هر څوک چې په دې فکر وي چې د څو پولیسو زیاتوالی او د څو رشوت خورو محاکمه کول کولی شي القاعده له مات سره مخ کړي او یا د څو کلیوالو ناراضیانو بیرته راوړلو سره پر ترهګرو شبکو او د هغو دولتونو مخه ونیسي چې له هغوی ملاتړ کوي دا اصلاح نه منونکی کار دی. د ښاغلي سپنتا په باور تر هغې چې د دښمن او دوست ترمنځ سره لیکه ونه ټاکل شي او له ترهګرۍ څخه ټول زیانمنونکي هیوادونه د ترهګرۍ په وړاندې متحد تړونونه جوړ نه کړي په دې مبارزه کې به بریا نه وي. کوایم چې د ترهګرو د ملاتړو بیل روښانه کېدو او تعریف څخه په دې جګړه کې بریا امکان لري په بشپړه توګه حق پر جانب یم. ښاغلی سپنتا د یو شمېر هیوادونو استخباراتي سازمانونه له ترهګرو په ملاتړ تورنوي. له دې ټولو سره سره کولی شو پوښتو چې د افغانستان د امنیت شورا دریځ دا لیکنه د افغانستان دولت د پروګرامونو د دوه ګونوالي نښه وي.